ناظمه ډیر وران ویجاړ دی وینم خپل دکان ته توجه ورکړه توجه لالا ریشاوی ناظمیا فضل ګرځ را ګرځ ما دکان کې کینا ته کوم دکان ته راځې ټول اوس خو دې مال لړو چو شابه بچګړ مګړې پرې دی زه چې زو دکان نه وخت صحیح ده ګلمنی راځه دا لوخي موخي چوت نه مونږ لاړو ها دا وخت دی عالم لالا عالم ګلمنی مونږ نه لاړو ځان پسې ور باندې صحیح ده کنه او هو رښتیا ما مو به تا نه ما دې خبرې د بار نه غشتي چې ته په ټوله ورځ خپل مرګرو سره خبرې کاوه دې د بار مې لا غشتي چې سما ته وډي کور کې نو ما ته پېنن کاوه صحیح ده کنه رښتیا وې کنه یو ستاره مرګرو نن تنگ رالو کله ور سره په موبایل خبرې کوي کله دل تر خوشي نه وخت دې نه دا چې یو دل پکې وکم مړیام ستاون ته بدرنګ گئی ولې شنا جی میا متنګ وزم دا خو غفو السلام علیکم وعلیکم السلام رضا درځي رضا چاچی او تر سنگو یا او تر زیا چاچی دم خدا او کاکا جی دم خدا بس صرف دې تپوس تر عالم ما چاتر د امن می سنگ دی تاسو خواسه نه چاته پوس نه کوي زال لاله خسادی زه شو لك على وخت کی زی نه هلو جان تا خو مال په انتظار انتظار زلو چولو چرته وی کا ته پته ده چیر نه مې کور کې نو بیا ستا سره خبرې نه شم کولې دادی اوس د کور لاړه لوتل او ما تا ترې نه کو او کنه جان چې تا سره خبرې و نه کم تو قسم دې په خدای تر باندې یو منټ هم تیری نه زه سو کوم جان ما چې تا سره خبرې نه کړې نو ټیم را باندې نه تیری اے جان چې څنګه ستاسو زړه خللې او دې نه به تر زمام د زړه خللې والا کار یار یو سلام دې سره کوله اگر نسیر مور پلار یار نیٹی لارا روان دی زر تر زر واده گواری سنگا چل بکو یا لالا تا زمونگا مشر رو ری زمونگا پلار پزی چسا پیسلت تاو کلا مونگ تا منزول دا او لالا نازم ریختیاوی زمونگا طول کور اختیار تا سر دی او یار دا یو یازبین خورم دا کنن مور پلار جون دیوی تو دا طول مسئله واغی حل کولی خوزا اللہ دی خیر کی جان سماترو چاچی زما د واده نه کی لاره روان دي اخر تا بس کیږي نو راضی دي کنه ته ولې خپه کی تر څو چې زه ژوند لیم تا ما نه هیڅ څوک مکه خپل ور خو جان ته ما نه ډیر لري کنه زما اوس تا په منځ کې خو ډیر فاصله دي دا فاصله به زه په خپل ختمو ته ولې غم کی داره توایا چې اتر زوی ته پخته یو کنه بالکل مې نه پخته زما خو ته جانی او ستانه بغیر زه د بل چا په ډولیا کې نشم کېناستی جان ورځې لا ډېرې دی زړه کښته پورته نه کې چې وخت راشي په هر څه به دې پوه کړم ډېره ښه ده جان چې څنګه ستا خوښه یې زه به ستا انتظار کوم سو ظلم آتا تا ویلی دی چه زمارو نا پکور که نئی نو ترا سے ڈاریک مرازا تا کوا کنا غسی ستا دا غسو خوزی سپروانا کم او بیا سور دی پا زمارو ستا واده دی بیا با دا غسو نا بر زمائی گوڑا گوڑا وایا خلا با دی خوگی دی خازا پتی دا خبر دی داو مرتو بورا ما تا لسو نختولی جوڑا را وڑی دی چه
جوړو مړو اجت نشتا زوزا خپل کار کوا سیر مور پلار یار مخام ته ټیلر روان دي تاسو وه یار چې کوم تاریخ ولا ور ګور له علاستا خو خره چې کوم تاریخ ته ورکو مونږ ته منزور ده او کنه لالا چې لور هور خو په عزت باندې خپل کور شي دینه بل غټه خبره نشته او کنه یار الله دې زموږ د خور نصیب د خو کی جان زبم لاشم غوري زکا چې روان پینځل سم تاریخ په زما ته واده نیټه شي یار ته ولې نه پوهېږې شل ظلمې درته ویلې چې الله به خیر کړي اے که ته څه نشې کولی که نه نو ما ته ووایه زه به تا پسې په خپله درشم نه نه داسې ونه کړي د دې خبرو لا ټایم شته نو کله به دا ټایم راځي چې زه د بل په ډولۍ کې کینم نو اله اوهو داسې به هېڅکله نه کېږي په هر څه به دې پوه کړم نو بیا ته هم زما یوه خبره واوره که چېرې تا زه د دې کوره بونه تلم که نه نو ما په د واده نه مخکې مخکې ځان وژلي دا زما تا سره لوز دی لوز اوهو ما ته ستا د جذباتو پته ده که ته م زما نه شوې که نه تا نه به وړاندې ما ځان ویشتې ستا په ځای دې خدای ما له مرګ راولي ته خو زما دنیا یې دنیا شکر الحمدلله چې د خور د واده ټول انتظامات پوره شول او والکه که بیا هم څه کمې پیشې وي که نه تاسو بیا ما مخکې نه خبر کوي ځکه چې ورځې لږې پاتې شوې لالا لایس کمې پیشې نشته تا ولې پرې غریبه غریبۍ کې هر څه وکړه او که نه لالا اکالی به هم رتبه کې رورسي او د فرنیچر آرډر هم چې وصال له ورکړی دی اب هم د مردان نه رورسي جوړه مخورې هر یوه لور خور د پردي کور امانت وي الله نه دا سوال کوم چې خدای پاک ته دا خپل کور ولالا دا زمون د غمه نه جاړي زړه کې خو خوشحاله ده خو مونږ سره سیک ټینګ کوي سما په واده کې دوه ورځې پاتې شوې اوس ته ما ته ووایا چې زه څه وکړم ولې ونې جاړه ما ته پته ده چې ستا په واده کې دوه ورځې پاتې شوې نو اوس خو وګوره چې ته به څه کې او چېرته به کې سما په خبرو ور پوه شوې که نه ښه ټیک ده یاسره چې څنګه ته وای ماغه سی بکیږي Thank you.
پتا سلای کی نه کار به ما خپل کور دی لاره ته ووایه چې دې کیسې دي دې کې زما د واده کالی او سنغ د پیسې او د واده جوړه ده پکې ما لا راکه چې تنې سنبال کړم ته په آرام کېنه زه د ملا بندوبست کوم چې نکاح وتړم بدنامی ته چرم نه پریدی راځي ما بس کمال خو خدا یار تا خو چې زم ګل را ولم نه راته سو کرا واستل زما دې ما خراب ته چې تاسو ته ګوټو کو جنې سره بزاو ته زما غرس کو سره ستا په کالو کې او په سوچ باقي خو دا زما کاروبار دی اوس ما ته په دې سړي په 2000 روپے خرڅ اوس تپیشا دی بوش مکارا فریبی دوکا بازا ماتا تا ایک بارو کو تا تایا زمان تا ایک بارو زمان دمینی دا سیلا ورکا تا خو زمان جون تبا کو زبا تا جون دے نا پریدا کتنا ہولی دا سی ماسا روکل ہولی دا سی ماسا روکل مبارا کلکا برباد دې په زمیره په وینو باندې خپل لاسونه مرنګ کوا ځکه چې عزت خو مې بیلو خو تا نشم بیللی سبا به ردی د قتل په جرم کې خو دې مکه پانسی شي نو بیا به زه څه کوم رک شه دلته نه کلی د په زیبا ستاسو په سینو کې دا ګولې زه سړه کم زه رک شه دلته نه دا سکے دا پریدا نسیرا پریدا چملا شما زکا چه زتا تا اخ پلورونو تا دیرا ملامت ہے پریدا چملا شما نسیرا ما معاف کا ما نا دیرا لوی غلطی شوی دا معافی زمانا نا دا غلا نا غوارا دا غرونو نا غوارا چا چا تلک دولات پشان را لویا کی خو تا دا غی عزت او اعتماد تا اور ورتا کو ما تا پتا وچ تا بدا سے حرکت کے ولی چا کم وقت تا آغا کا مسل سر دا کون تخت دو خبر کولے آغا تا ماستا سو دروازہ کی ہر سو آورے دا نبیان تازہ منی کولم ولینا
ولی چه آغا تیم ستا پستر گدهیچ پتی لگی دیوی ما تا پتا وا چه تا بانی بازا ما خبری اثر نکی ما صرف تا تا دا خودل چه تا دا اصل و کمسل فرق پخبرو پیجنی خو ما تا یوازی نی پریخی کل چه تا دا کورو واتی نزتا پسی لکه دا سوری گرزیدم ای کمسلی نن باید چون دیگه نبریم نن باید تا آواز دم مزو نن باید تا آواز دم نه سه باید آواز دم مگه داشتی پریم نسیا پریم شد ازم رکم دیو خو زمان ایزاش شن نخورو سر خوری که پریم نسیا نه پریم دام ماف کم ده پخپلو خلو با نخ پیمانه دا و بیام مشاران وی کنه چه ده سهار کور رکش و ماخام و پس کور ترشنو آغیت بر رکش وی نوی دا پرونم زما عزتو ننم زما عزت دے او سبا بهم زما عزتی دا ما تا پا هر حال کی قبول دا رشتیاوی لالا پاما پی خو انسان اللہ ماب دے من خو بے انسانان یو تیم ماب کا ما ماب کا لالا زخ پلا غلطی مانم مانا غلطی شوی دا ولی ولی چه نسیر ماف کے نما سر کے ماف کے ایزا ما پختنو خویندو دیا قرآنو منے چه دا موبائل غلط استعمال مکوے کنی چه سنگا ننزا ما کو روانی دو دا سے سبا ستاسو کورم روانی دیش ستاسو دیو وقتی زد چام نو رو دا چام نو وستی کینی دا خپل مڑی سر دا او ویرون دیو دا گئی شمال غزمان ناوری زیوم یو آزی پریغا و بما تکتا هر جامی نی وزفتا و هر کیمت خپلوم وی مگور تا بورسی خوددار من بری چره پورا نشید اگه چی داشی زیاده ده بوزم چی در طول خفگانو ده ختم شید زباغ ظالمان جوندی نپریدم جوندی دا پر دجمن چی هر سوک ده و بچ پرانه نشید پا جوندون خودتا ما نشه گتلی دس کوا زمارور به تر آخه پوری نخواهی تر دو گوشی ما دیگه دشمن نگرده لینه آو آو نمی دا تطریق شو که تا پختنه نو منگم پختانیو زوستانه تزم اوستا خلاف پرچکت کن دا غلط حرکت تازو خونه دیگره مینه بازار کسی دا خرشی نده چی تا بی پا پینسو واقعی